السلام علیکم. په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته د یولسم صنف د ریاضي د اووه څلوېښتمې صفحې د تمرین حل، کوم چې د لومړي فصل د عمومي تمرین دوهمه برخه تشکیلوي، د دې حل وړاندې کمه. په لومړۍ برخه کې په تېرو ویډیوګانو کې مونږ هغه سوالونه حل کړي وو چې څلور جوابه سوالونه ول، یا څلور جوابونه درلودل، مونږ به صحیح جواب انتخابوو. په دې برخه د دې تمرین کې سوالونه مطلق د حل کولو والا سوالونه دي، یعنی جوابونه یې نه دي راکړي. نو لومړی سوال داسې وایي، دغه معادلې په نظر کې ونیسي، لومړی یې په معیاري شکل راواړوي او بیا یې ګرافونه رسم کوي. د ای په برخه کې مونږ ته داسې معادله راکړې ده چې x مربع جمع y مربع، او بخې جمع څلور y مربع، جمع څلور y مربع مساوي کېږي له څلورو سره. ده کله چې معیاري حالت ته اړه وګورم، مونږ یې داسې حالت ته باید واړو. دا معادله دلته به یې ولیکمه په بل رنګ کې، داسې شکل باندې باید واړو چې x مربع پر a مربع جمع y مربع پر b مربع مساوي کېږي له یو سره. دا د بیضوي معادله ده. نو د دې لپاره چې دا معادله مونږ په معیاري شکل واړو، لومړی کار چې کوو، د ښي طرف په عدد تقسیمو چې څلور ده، نو دا به مونږ ته لاسته راکړي چې x مربع پر څلور جمع څلور پر څلور سره خلاص شي y مربع پر یو مساوي کېږي له یو سره. اوس که چیرې غواړو نور هم دې شکل سره هغه کو تطابق ورکو، نو دا همدغه معادله مونږ داسې لیکلی شو چې x مربع پر دوه مربع، چې دوه به زمونږ ای شي، جمع y مربع پر یو مربع مساوي کېږي له یو سره. اوس که چیرې مونږ داسې یو شکل ولرو، یو ګراف د x او y، نو مونږ لومړی پوهیږو چې s او h دې معادله کې صفر صفر دي، نو د دې بیضوي مرکز به مونږ د مبدا د کمیاتي وضعه مبدا وي، یا دغه نقطه به وي. او د ای نقطه چې ده، ای نقطه به مونږ ته د اکس په محور باندې وي، چې هغه به صفر دوه، او ای داش به وي صفر منفي دوه، بی به وي یو صفر، او بی داش به وي منفي یو، وبخې منفي یو صفر. اوس دغه درې واړه نقطې که چیرې مونږ پیدا کړو، نو مونږ ته به یو نقطه دلته لاسته راشي، یوه دلته، بله به دلته، بله به دلته، نو دا به ای شي، دا به ای داش شي، دا به ای شي، دا به بی شي، دا به بی داش شي. نو ګراف مونږ له همدغه نه هم لاسته راوړلی شو، خو که چیرې د بیضوي مکمل ترسیم غواړئ ترلاسه کړئ، بیا دغه محراقونه باید هم پیدا کړو. محراقونه په دغه رابطه باندې مونږ پیدا کولای شو چې مونږ لرو ای اوبخۍ چې سی مربع مساوي کېږي له ای مربع منفي بی مربع سره. نو سی مربع به مساوي شي له ای مربع به شي څلور، منفي بی مربع به شي یو، مساوي کېږي له درېو سره. نو د دې لپاره سی مساوي کېږي له مثبت منفي جذر د درېو سره، سی یو اشاریه تقریبا یو اشاریه اووه کېږي. اوس دغه محراق باید دلته د دې مختصات به وي صفر جذر د درې، او د دغه مختصات به وي صفر منفي جذر د درې، دا به وي اف، دا به وي اف داش. نو دا یو مکمل ترسیم دی بیضوي شو. په بی برخه کې د دې معادلې د دې سوال مونږ ته داسې راکړل شوي دي چې نهه اکس مربع جمع دوه وای مربع مساوي کېږي له پنځلسو سره. دا ګوره، داسې یو عدد ده که چیرې په پنځلسو دواړه خواوې تقسیم کړو، نو مونږ ته به لاسته راکړي چې نهه x مربع پر پنځلس جمع دوه y مربع پر پنځلس
اسایو کیګ لیا اوسه ها اوس موږ کوشش کوو چې موږ لومړی شکل ته واړو چې هغه سټانډرډ شکل دا بیا هم بلته ولیکم موږ داسې شکل ته اړو چې ایکس مربع پر ای مربع جمع وای مربع پر بی مربع مساوي کیګ لیا اوسه کنه خو دې شکل ته موږ ځکه نشو اړولای چې دلته ګوره دغه درې درې نه پنځه درې پنځه لس دا خو دومره اختصار شو یعنی هغه دې موږ بس شارت څه ده هغه دغه داسې تر دغه ځایه موږ راتلای شو چې درې ایکس مربع پر پنځه جمع دوه وای مربع پر پنځه لس مساوي کیګ لیا اوسه خو دا معیاري حالت نه ده د دې لپاره چې اصلي معیاري حالت ترلاسه کړو ګوره دغه لومړی دغه لومړی ټرم چې درې ایکس مربع پر پنځه دا په داسې شکل هم لیکلی شو لکه ایکس مربع پر پنځه پر درې تر جزر لاندې کل مربع بیا جمع وای مربع پر پنځلس پر دوه جزر لاندې کل مربع مساوي کیږي له یا اوسره وبخی یا اوسره دلته مې ګوره دغه ټریک وکړه اوس دغه که چیرې له جزر نه وباسي د ایکس مربع کسر الکسر اختصار کې بیرته ساده کې دا به درې ایکس مربع پر پنځه درکړي او دغه وای مربع لاندې مخرج له جزر نه وباسي او پنځلس پر دوه کسر الکسر اختصار کې دا به وای مربع دوه وای مربع پر پنځلس درکړي نو دلته دې مونږه ای څه شی سوله ای مونږ ته لاسته راغلله ای زمونږه شوله مثبت منفي جزر دي پنځه پر درې او بی زمونږه راغلله مثبت منفي جزر دي پنځلس پر دوه اوس د دې د سي هم مونږه پیدا کولی شو ګوره سی مربع مساوي کیږي وبخیدا سی مربع مساوي کیږي ل ای مربع منفی بی مربع سره او یا سی مربع مساوي کیږي ل بی مربع منفی ای مربع سره په هغه صورت کې به دغه معادله استفاده کوو په دغه دوړو کې یو انتخابو چې کچیر ای غټه وي لومړی به استفاده کوو دا به استفاده کوو او که ای وړه وي بیا به دا استفاده کوو نو په دې حالت کې موږ ګورو چې زمونږ ای مساوي کیږي له مثبت منفي جزر دي پنځه پر درې او بی زمونږ مساوي کیږي مثبت منفي جزر دي پنځلس پر دوه اوس په داسې حالت کې کومه یوه موږ ته مناسبه ده ځکه چې د بی قیمت غټ ده ګوره بی پنځلس پر دوه اووه کیږي او و اشاره پنځه دی و اشاره پنځه جزر تقریبا راځي دوه اشاره څو او پنځه پر درې سکی یو اشاره څو او جزر هم هغه یو اشاره څو راځي نو سی مربع مساوي کیږي له بی مربع منفی ای مربع پنځه لس پر دوه منفی پنځه پر درې نو مخرج مشترک به شپږ شي درې پنځه پنځه لس درې او درې او څلور پنځه څلوېښت منفی لاس نو سی به مساوي شي جزر دي مثبت منفي جزر دي پنځه دېرش پر شپږ پنځه دېرش پر شپږ اوس دا م چې ودرلوده اوس موږ ګورم کولای شو چې د دې بیضوي شکل رسم کړو ای او بی چیرته ده ای ګوره د ای نقطه د ای راس بی دلته غټه ده نو ای څه ده دغه اوږد قطبې اوږد قطبې دلته د وای په محور باندې ده دا به مثبت جزر دي او صفر د ایکس محور به صفر وي او مثبت جزر دي پنځلس پر دوه او ای داش به وي صفر کاما منفي جزر دي پنځلس پر دوه او بی چې دا بی بوي جزر دی پنځه پر درې کاما صفر بی داش بوي منفي جزر دی پنځه پر درې کاما صفر
نو اوس منگا دغا نقاط پیدا کولای شو چه دی اے نقطه بوی دلتا تقریبا اے داش او اے داش او بی نقطه بوی دلتا نو لدغا نقطو نو منگتا بیزوی لاسترازی البته که چیر غوارو محراقونه پیدا کو محراقونه دیده دلتا بیولی کما محراقونه دیده اف چه دا اغا سفر کما سی عدد سی عدد پینزی درس ترشپاگ جزا نلانده او اف داش چه دا اغا هم سفر کما منفی جزا دی پینزی درس پرشپاگ دا نقطه با یو دلتا رازی یو بدل ترازی F F داش بشی دا نو دا با B داش او B بشی دا دی دویم بیزوی ترسیم شو پر درهم قدم که دیسی سوال دا دی C پا برخه کیسش پارس X مربع منفی شپگ نوی X جمع نه وای مربع جمع نوی وای جمع دو سو پینزه ویشت مساوی که گل سفر سرا وز دلتا با دی مربع دی تکمیل اول و تخنیک پا کار رو چه پا کم که منگه دسی لیکلای شده چلور اکس کل مربع دا منفی شپگ نوی اکس دسی لیکلای سو منفی دو ضرب چلور اکس ضرب دولس گورا دو ضرب چلور آتی که یعنی چلور شپگ نوی که یعنی دولس شپگ نوی که یو بخی جمع دولس مربع منفی دولس مربع دا تخنیک خود دیر تکراری شوائی دن اوز بی بیا توضیح ندر کوما بیا جمع دری وای کل مربع جمع دی نوی وای پی جای بانی دو ضرب دری وای ضرب پینزلس لیکو او بیا جمع پینزلس مربع منفی پینزلس مربع جمع دو دو پینزه مساوی که گل سفر سره اوس په دسی حالت که گوره دغا منفی دغا دو سو پینزه ویش لمنفی پینزلس مربع سره خلاصی گیزه کسی منفی مربع پینزلس مربع خپلا دو سو منفی دو سو پینزه ویش که گی نو دادی مربع دی تکمیل په شکل باندې دسی هم لیکلای شو چه اولی کوچه چلور اکس منفی دولس کل مربع چه دا با داغ برخه دیده افادی منگا پا دیسه شکل لیکلای سو بیا منفی دولس مربع لرو منفی دولس مربع با وروست تا پریدو جمع دری وای داغ برخه چه دا لدغ جیننی ولی دی سر قلمی در تا پر نخه کما لدغ جیننی ولی تر دغ جای پوری منگا دیسه لیکلای شو لکا چه ولی کو دری وای جمع پینزلس طول مربع اوز دلتا گوره صرف منگه دیخوا تا منفی دولس مربع لرو دا بله مساواتو ناخوا وارو دا با مثبت دولس مربع شی یعنی سلو چلور چلویخ بشی نه یعنی سلو چلور چلویخ بدل تراشی اوز دوارا خواهی کچی رو پی سلو چلور چلویخ بانه تقسیم که منگ تا چل از ترازی او لدی اولی نه چلور مربع و باسو لدی دوی منه دری مربع و باسو نمنگ تا دسی لاست رازی چه چلور مربع چلور مربع ضرب اکس منفی دری کل مربع او بخیز و دا دی بلی صفحه تا بیسم زکسی دل دا دیر زیاد چطل نویس جوڑی گی نو آغا مادلہ پا دی صفحه که مولی کلا اوس گوری دغا اول قوس نمنگ چلور مربع بیرون را ویستلای سو سی شپارس کی گی شپارس ضرب اکس منفی دری کل مربع دسی لیکلای شو او دوار خواهی پا یسول چلور چلویخ تا معین حال تقسیم وو بیا جمع لدی بل قوس ندری مربع بیرون را باسو سی نه کی گی نه ضرب نه ضرب وای جمع دری مربع استلی وزه که با قوس که دلتا پینزه پاتیشی پینزه وای جمع پینزه کل مربع پر یو سلو چلور چلویخ تو نو دا بما سویشی لی یو سرا گورا ستاندرد حالت تای غورو راولو کنه نو از داشت پارس اختصاری گی لی یو سلو چلور چلویخ تو سرا منگ تر لاست رازی سی اکس منفی دری کل مربع پر نه جمع وای جمع پینزه کل مربع پ
پر شپارس مساوی کیږي له یو سره. دغه اوس یو معیاري حالت سو کوم چې له موږ نه د دې معادله غوښتل شوې وه چې باید معیاري حالت ته یې واړو. اوس وروسته له دې نه چې معیاري حالت ته یې واړو، موږ راځو د دې مختصاتو ته او ټولو هغو نقطو ته چې موږ ته پکارېږي د دې په رسمولو کې. لومړی ګوره راسونه ګورو، راسونه اول خو متوجه کیږو چې بی له ای نه غټه ده، نو د دې لپاره له ای نه غټه ده، نو د دې لپاره دا ولاړه پرابولا ده. نو مختصات د نقطو چې شی دي، ای به موږ ته لاسته راسي. اول به مرکز وګورو، مرکز اس ده، اس هچ او کې ده، اچ د موږ درې ده او کې زموږ منفي پنځه ده، دا یې مرکز شو. په دویمه نقطه کې ای ده، ای موږ ته ګوره د هچ کامه ای جمع کې په نامه، هچ کامه ای جمع کې، دا ګوره په هغه جدول کې د فصل شته، هر څه چې تاسو یې وګورئ دا شیان ټول درته معلومیږي په جدول کې، دا د لومړي فصل په آخره برخه کې. هچ زموږ درې ده او ای جمع او ای او بی به باید وګورو. ای زموږ چې ده مثبت منفي څلور ده، بی زموږ چې ده مثبت منفي درې ده. نو سی همدارنګه زموږ کیږي جذر دی و مثبت منفي. البته نو دی ای نقطه بشي ای جمع کی او کی او بخی، کی زمونگ دا منفی پینزه او او هیچ زمونگ دا درائی. نو دا نقطه طولی پا دغو مختصاتو که وزکو ای چلور دا، چلور جمع منفی کی، چلور جمع منفی پینزه بشی منفی یاو او ای داش به هم دارنگه دسی ولرو، دا خو ای شولا، ای داش به ولرو چه هچ ستره دا، چلور منفی منفی پینزه به نهشی. نو هم دارنگه بی منگلرو هچ جمع بی، هچ جمع منفی بی کامه که دسی لرو. نو بی لرو منگا هیچ زمونگا دره دا، دره جمع منفی دره، جمع دره بشی نه کاما که بشی منفی پینزه او بی داش بسی جمع منفی او بخی بی دره دا او هیچ زمونگا چه دا، هچ زمونگا دره ده، ده نه نه کیگه، ده شپک کیگه کنه و بخی، ده زمان شپک او ده بشی صفر او کاما منفی پینزه. نو اوست دغا چو نقطی سی دی دیدیو لپاره که چیره منگا مختاقه وزکو خپل اکس و وای محورونه جور کو. نو منگه کولای شو چه دیده رسم لاسته راولو. اوز دا اکس شو، دا وای محور شو. لومړی دره او منفی پینزه، دره او منفی پینزه تقریبا دل ترازی، یو دو دره چلو پینزه داغ نقطه رازی اس. نو ورپسی بیا ای رازی دره او نه، دا تر دې پورې منفي پنځه، تر دې پورې صفر، بیا پنځه شپږ اووه اته نه، دلته دا نقطه ای شوله. او همدارنګه بله نقطه ای وی، دا ای داش سوره او ای چې دا زموږ درې او منفي یو ده، او بخی دغه نقطه چې دا دا درې او منفي نه راځي، زما اشتباه و دلته، دا درې او منفي نه راځي، دا درې او منفي یا او دا بل شپږ او منفي پنځه او صفر او منفي پنځه. نو دغه اس شو. اوس دغه بله نقطه چې درې او منفي یا او دا دلته راغله، دا ای شوله او درې او منفي نه، ګوره تر دې جای منفي پنځه ده، درې دې خواته راغلي
شباق و ات نه دلتا اي داش راغي دلتا اي راغلا او بي شباق او منفي بنزي شباق دلتا رازي تقريبا او منفي بنزي خبلا دا عادي اس با امتداد من رازي او بلا سفر او منفي بنزي داغا نقطة دا نو داغا بايزاوي كما چيز منغا بكار دا اغا يا بدغا مادلا كراكل شوي دا اغا داغا بايزاوي دا اغا تصالور نقطوب موبين كي كون بايزاوي سترسم كي دلائشي البتا دي محراق اغيم شتا محراق مرسم کېدلای شي خو د محراق زه د تاسو لپاره پرېږدم ځکه چې د محراق هغه خصوصیات په جدول کې ورکړل شوي دي او موږ دغه رابطه استفاده کولای شو چې سي مربع مساوي کېږي له بي مربع منفي اي مربع سره نو سي مو چې کله پیدا کړله هغه جدول په استفاده باندې موږ د دې محراقونو چې د وایل محور سره به موازی وي یو بدل ته راځي بل بدل ته راځي تقریبا موږ یې پیدا کولای شو نو د بلې ویډیو دا بل سوال دی همدغه سوال درېیم څلورمه برخه چې ډي ډي برخه ده هغه به بیا په بله ویډیو کې درته حل کړم ځکه دا ویډیو تر یوویشتو دقو ورسېدلو نو که تر اخره پورې ملتیا راسره کړې وي ډېره مننه هیله ده چې د ګټو وړ مو ګرځېدلې وي هېر مو نه شي چې زمونږ د فیسبوک صفحه لایک کړئ او زمونږ چینل ته سبسکرپشن وکړئ تر څو له راتلونکو ویډیوګانو نه باخبره پاتې شئ مننه.